Bismillahirrahmanirrahim. Spherical mirrors. Number one is spherical mirror. Spherical mirror sari. Spherical mirrors are portion of hollow sphere whose one surface is reflecting and other surface is polished. And other surface is polished. Spherical mirror څه ته وایي ګوره spherical mirror زموږ سره د hollow sphere حصه د hollow sphere part دی portion دی ټیک ده hollow sphere ګورې لکه اوس لیټ سپوز دا زموږ سره یو sphere شو که نه چې څنګه د فوټبال بال وي د فوټبال بال hollow sphere دی د ننه نه ډډ دی ټیک ده اوس د دې نه مونږ لکه اوس دا ځای دې مونږ کټ کړه که نه دا ځای دې کټ کړه صحیح ده نو اوس دا کم کټ ځای چې دی که نه او بیا د دې یو سرفیس مونږ په دې باندې کوټینګ وکړو لکه چې څنګه په عام میرر باندې تاسو په کورونو کې چې ګورئ که نه هغه په شا باندې دلته د سیلور یا که د هر څه کوټینګ یې و شاته دې کوټینګ شوی صحیح ده نو اوس ګوره چې دا هالو سپیر مونږ د هالو سپیر حصه یې که نه او د دې یو سرفیس مونږ پالش کړو د دې باندې کوټینګ وکړو ټیک ده او بل سرفیس د دې ریفلیکټینګ پرېږدو څنګه پرېږدو ریفلیکټینګ په کوم کې چې سړی ښکاري ټیک ده نو ګوره دا دې ته وایي سپیریکل میرر صحیح ده که نه دا د دې سپیریکل شیل د دې ټوټل سپیر د دې ټوټل سپیریکل شیل حصه ده صحیح ده او د دې یو سرفیس پالش شوی دی او بل سرفیس یې ریفلیکټینګ پرېښودی شوی دی صحیح ده نو داسې قسمه میرر ته موږ سپیریکل میررز وایو څه ورته وایو سپیریکل میررز کلیر دی نو اوس ګوره دا د دې ټوټل سپیر زموږ سره څه راغلی پارټ راغلی ټیک ده دا یې ټوټل سپیر و د دې نه دا حصه کټ شوه ټیک ده نو دا د دې ټوټل هالو سپیر زموږ سره پورشن راغلی حصه راغله ټیک ده چې یو سرفیس به د دې ریفلیکټینګ وي او بل سرفیس به د دې پالش دي نو دې ته موږ وایو سپیریکل میررز ټیک شو اوس ګوره نو په دغه وجه باندې د دې ټو ټایپس دي که نه دوه ټایپس یې څنګه دي یو ته ویلی کېږي کنکیو میرر concave mirror concave mirror څنګه دی concave mirror ګوره د دې چې کوم اوټر سرفیس دی که نه لکه ګوره دا خو به د سپیر حصه خامخا وي د هالو سپیر صحیح ده د دې اوټر سرفیس دا پالش دی که نه او دا انر سرفیس دا کم کیو چې جوړ کړی دی که نه کیو موږ غار ته وایو که نه صحیح ده دا کم کیو چې جوړ دی نو دا یې ریفلیکټینګ سرفیس دی صحیح ده نو ځکه دې ته concave mirror وایي ښه نو ګوره د دې اوټر سرفیس په پالش دي او انر سرفیس پر دې ریفلیکټینګ دي صحیح ده نو داسې سپیریکل میرر چې دا انر سرفیس ریفلیکټینګ دي اوټر سرفیس پالش دي نو داسې قسمه میرر ته موږ داسې قسمه سپیریکل میرر ته موږ کنکیو میرر وایو ټیک شو نو کنکیو میرر ګوره د سپیریکل میرر د سپیریکل mirror whose outer surface is polished and inner surface is reflecting. Inner surface is reflecting. Is called concave mirror. Concave mirror هغه spherical mirror چې دا outer surface polished دي inner surface reflecting دي داسې قسمه mirror ته موږ concave mirror وایو. خلک دې دویم ټایپ چې دی نو هغه convex mirror دی څه دی convex mirror. نو convex mirror به څنګه شي ګوره دا دغه الټا که نه داسې spherical mirror the spherical mirror whose inner surface is polished and
outer surface is reflective. Outer surface is reflective. It's called convex mirror. Gora convex mirror say that's spherical mirror chi daga inner surface polished. Inner surface is say polished but they body coating showy or outer surface that they shiny ya reflecting they kisma mirror tamanga convex mirror ho show us gora concave mirror chi di kana like was there ji sona light rays razi concave mirror ta kana no da yo point yo single point da converge kai like was gora light rays ral kana no da chi वापस reflection होगी kana no gora da टोल जी दी because let's suppose there is no da gora da टोल यो point da राइज की kana da light rays यो point ta converge kai no په دې وجه باندې concave mirror ta منګه converging mirror room وایو سو تا وایو converging mirror ٹھیک شو زکه چې دا light rays یو single point تا رايوځي کوي راټولې وته صحیح ده نو ځکه کنورجینګ میرر دی ها او ګوره کنویکس میرر چې کله لایټ ریز راشي کنه لکه اوس ګوره د لایټ ریز راغلی دی واپس ډایورج کوي دای څه کوي ډایورج کوي دا لایټ ریز خوري ٹھیک ده کنه نو دې قسمه میرر ته د کنویکس میرر ته بل نو موږ څه ویل شو ډایورجینګ میرر نو کنویکس میرر ته ډایورجینګ میرر هم وایو دا شان کنکیو میرر ته کنورجینګ میرر هم وایو ها دا اوس ګوره دا چې کوم میرر دی کنه دا ته دا کم میرر دی د دې کروټ سرفیس کم دی کم یو دی لکه یو د دې انر سرفیس دا دی کنه دای انر سرفیس دی او دای کم سرفیس دی اوټر کنه نو دا اوټر سرفیس سره شاینینګ دی او دا انر سرفیس but polished day या बड़ी बड़ी coating शवे दे सही ना लुदा कम मेरा शो करके बस तमुनी करते ना दा convex mirror शो सही ना जिधर दी outer surface से reflecting दे shining दे सही ना और inner surface दी polished दे लुदा convex mirror शो ठीक ना और दा चाहिए सही दा complete hollow sphere ही सही ना अगर कट करे हाँ خاله دې سره اوس څه ټرمز دي چې هغه دا کول غواړي ها دا څه پاکم یا صدقه هو څه پاکي Casi da avanti lei un po'. دا دې سره چې کوم ټرمز دي کنه چې د دې spherical mirrors یا د تصویر د ایمیج جوړېدو د لپاره صحیح ده هغه لازمي دي پاکي او د سنټر اف کرویچر سنټر اف کرویچر سنټر اف کرویچر ستوي سنټر اف کرویچر ګوره چې کم د هالو سپیر دی زموږ سره کمپلیټ سپیر دی کنه او د دې سپیر نه موږ یو میرر جوړ کړی دی spherical mirror هم دې جوړ کړی دی د دې نه صحیح حصه موږ کټ کړل صحیح ده صحیح حصه د دې هالو سپیر نه موږ کټ کړل نو دا د دې هالو سپیر حصه وه دې ته موږ spherical mirror وایو که نه صحیح ده اوس د دې کمپلیټ سپیر سینټر ته دې ته سینټر اف کرویچر وایو ګوره د هغه سپیر سینټر چې د کوم نه دا spherical mirror حصه ده دا spherical mirror حصہ لگا نا دا آغا hollow sphere center تمام سوئی center of curvature صحیح دا نگورا center of curvature تو سنگا ولی بود the center of the hollow sphere the center of the hollow sphere of which spherical mirror is a part دا مونږ په کیپټل سی باندې ډینوټ کوو ګوره دا سینټر دی د هالو سپیر چې د کوم نه spherical mirror حصه ده د spherical mirror حصه ده پورشن دی حصه ده دی او دا چې دا سپیر مونږ کمپلیټ کړو کنه نو دا سپیر دی سینټر ته مونږ سینټر اف کرویچر ټیک شو دا سینټر اف کرویچر شو یو دی ریډیوس اف کرویچر
radius of curvature. ها radius of curvature څه ته وایي؟ د دغه هالو سفیر radius دا د دې هالو سفیر radius دا چې د کوم دا mirror حصہ دا د spherical mirror حصہ دا د ته موږ radius of curvature وایو. صحیح ده؟ نو ګورئ the radius of hollow sphere, the radius of the hollow sphere of which spherical mirror is a part. The radius of hollow sphere, the total sphere radius چې د کوم د spherical mirror حصہ ده د هغه sphere د radius ته موږ radius of curvature وایو. په r باندې ډینوټ کوو ښه radius of curvature. ټیک شو؟ ښه دوه شو، یو center of curvature شو، یو radius of curvature. یو third one pole. pole څه ته وایي؟ ګوره دا یو خو دا کومه حصہ دي چې موږ را کټ کړل که نه د دې mirror د mid point نه دی، د دې د mains د point ده. لکه اوس دا لیټ سپوز دا د mains یا mid point راځي که نه، نو دې point ته pole وایي. دې ته څه وایي؟ pole که نه. نو ګوره د mid point of spherical mirror is called pole. The spherical mirror mid point څه ویل کېږي؟ pole ورته ویل کېږي. په پی باندې ډینوټ کوو ښه. یو زموږ سره راځي principal axis. principal axis څه ته وایي؟ ګوره یو داسې لاین، یو straight line چې هغه د center of curvature نه او د pole نه straight پاس شي که نه، straight دې لاین ته principal axis وایي. داسې لاین چې هغه د center of curvature نه او د pole نه موږ پاس شو که نه straight forward. ٹھیک ده؟ نو دغه لاین ته موږ principal axis وایو. نو ګوره the line passing through center of curvature and pole of spherical mirror is called principal axis. داسې لاین چې هغه د center of curvature او د pole the spherical mirror د pole نه پاس شي، دې لاین ته موږ principal axis وایو. Clear? Yes.